उस पति देखी मुमताज से दरम साल दरे हालत और मुमताज से पति के लोग किचिरी ये ताबीज बिच तकरूब कराए बिच शिदा लाए था नाए था नमुमताज से दरे हालत लोग दर किचिरी मसला था इस निकाल को आजमाएं लेकिन ऐसे से बल को आजमाएं नहीं दर तब मुमताज से बिल देख जब मुमताज सवाल ताहिले को सवाल मुमताज से हालत को कलम मुमताज के मन हालत मुमताज से लर्न जवाब रहा فزهن بيزر تحليله تقريبا بعد بسانية بدرية سانية كي ممتاز كوالي ترى سؤال مكمل تاني. لا يوم سؤال ممتاز كوالي بدرية سانية كي حل. دري حالة تدي. أول كشيري دي سورة دي مجهول توان أو دي مخرج دي مجهول توان سر برابر هو هغار توان هاللوي توان كشيري سر برابر هو نو دي هاو زريبا دي فربال ما نتكسمه دي هاو غير نسبة الجواب حسيت. يا أبو فلس كتشيري دي بتابيل مثل كون سوا أو إكس تكرر كر لايت أنا إذا نمو كتاش يقولوا كتشيري مثلا دي سورة دي مجهول توان الور توان أو دي مخرج دي مجهول ها الور توان سرا برابرو دي هاو نسبتنا هي زريبونه نسبتنا يوم بالما تكسبوا حق حسيل الجواب. وس دغه جواب فلان الورد فاند تو ده اكس مره بعد مخرج كم الورد فاند تو ده اكس مره دو بزريبنا دري بتوت دري بتو ده هاي جواب حسب ممتاز ده ممتاز باتمان باور تلو جواب يو بوري سي دري بتو جواب تا كراس سر خلاص ده خلاص دو هم حالت كچيري دي صورت توان د مخرج لوړ توان څخه کوچنی و یا مثلا د مخرج لوی لوړ توان لوی و د صورت لوړ توان څخه یا غټ توان څخه نو د دې حاصل چیرې صفر د دې حاصل چیرې صفر و د دغه هم تاسې لوړ توان د څو ده درې په مخرج کې لوړ توان څو ده څلور ده نو د مخرج د مجهول توان ور باندې غټ شو د صورت نو د دې حاصل څو راځي دریم حالت دریم حالت کچیری د صورت توان د مجهول توان هغه لوی توان د مخرج تر د مجهول تر لوی توان نه غټ وو نو بیا په دغه حالت کې د دغه حاصل چیرې دغه یو حالت دی لای ته نه راځي دا نور یو مثلا دا چې زلیبونه دی دا بل هم صفر دغه درې حالتونه به ممتاز کیږي دغه درې حالتونه به موږ تاسو په یاد دي بیا موږ تاسو انشاءالله تاسو کولی شئ سوالونه ډېر زر سر خلاص اوس به راځو موږ تاسو دغه په مفصل ډول باندې حل کړو راځو دغه ای حالت راځو ای حالت څه ده لیمټ دی درې ایکس برابر منفي ایکس مثبت دوه تقسیم په دوه ایکس برابر مثبت یو دا ځان کې سي ایکس ته پر کړه وشته لای راځو موږ تاسو ټول په ایکس مربع باندې وشو هغه لوړ پر باندې تاسو وشو نو چې لرو درې ایکس مربع تقسیم په چی باندې ایکس مربع باندې منفي ایکس تقسیم په چی باندې ایکس مربع باندې او مثبت دوه تقسیم په ایکس مربع دو ایکس مربع تقسیم پر ایکس مربع باندې مثبت یو تقسیم پر ایکس مربع یعنی هم صورت او هم مخرج ممتاز په هغه ایکس مربع باندې ویش سر پلس نو دلته به دغه ایکس مربع له ایکس مربع سره اختصاص دا ایکس مربع به له دې ایکس مربع سره اختصاص دلته به دغه یو ایکس باندې دغه ایکس مربع سره ختم شي مخرج به یو ایکس پاتې شي نو راځو ممتاز شي پاتې راته لیمیت دی دا چې هم چې ایکس تقرب کې لای ته نه ایته په صورت کې شې لرو درې منفي یو پر ایکس او مثبت دوه پر ایکس مربع تقسیم په دوه جمع یو پر ایکس مربع اوس موږ تاسو راځو په کمه د ایکس کمه لای ته نه ایته هغه موږ تاسو سره مطلب ایکس مر ایکس کی مر څه لای کنه دا هم ته څه کو درې په خپل باندې لیکو منفي یو پر لای ایکس په ځای باندې لیکو
لايتناي مثبت دويبر لايتناي مربع مثبت دو او مثبت ييبر لايتناي مربع اوس نو موږ تاسو مخکې ویلي وو چې عدد تقسیم پر لايتناي باندې صفر دا به مساوي شي له درې منفي عدد تقسیم پر لايتناي باندې صفر مثبت دو تقسیم پر لايتناي مربع باندې بده یعنی عدد تقسیم پر لايتناي باندې صفر مخرج له دو مثبت بیا هم عدد تقسیم پر لايتناي مربع باندې صفر صحیح دا کوم صفر اوس نو درې منفي صفر جمع صفر بده څه ده هسه درې فمخرج دي دو جمع صفر ايش دو سود دا جواب والله جواب لا سر يا شيخي كريم نو تاس داخل مفصل حالات المتشابه تاس بلند غوريا سدا حالات دي سد مجهول الوركان بصورت كي بمخرج كسر برابر هو يدي حاصل زربن نسبتها يا زربن يبربط وين تقسيم هو هذا حاصل زربن سد دي شريف دريك ولا دي شريف بلا دري تقسيم كل بمن على حاصل على حاصل صدق وش بدي زي دي دلتا ممتازي دا بل مثال ترازو بل مثال هم حلو ليميت دي دو اكس مكام من في شباك اكس مربع مثبت اكس او من في شباك تقسيم برد بنزل اكس فتوان نسلور مثبت دولس اكس مكا منفي اكس مربع او هندارك مثبت دو اكس منفي يو فدا سالك اكس اكس تقرب كيف تشتر لا دلتا دائما متاسي هغه لوړ تور چې لرو هغه لوړ تور باندې ټول ویشو قاعده دا یو قاعده ټول موږ تاسو په لوړ تور باندې ویشو اساس ټول سره راغی هغه ټول ویشو اوس نو دا ولې میچ دي ایکس تا کړو کړه لا لای ته نه ایته دوا ایکس مکا د زګور په صورت کې لوړ تور څو ده درې درې ده او په مخرج کې لوړ تور څو ده څلور په مخرج کې لوړ تور څلور ده اوس نو په دغه حالت کې موږ تاسو ټول پر x په باندې څلور باندې وشو دا به هم x په باندې څلور وشو منفي شپږ x مربع تقسیم پر x په باندې څلور مثبت x تقسیم پر x په باندې څلور منفي شپږ تقسیم پر x په باندې څلور په مخرج کې هم دا لږ کار کوو زه x پتوان څلور بیت هم تقسیم پر x پتوان څلور مثبت دولس x مکا تقسیم پر x پتوان څلور منفي x مربع تقسیم پر x پتوان څلور مثبت دو x تقسیم پر x پتوان څلور او منفي یو تقسیم پر x پتوان څلور راځو دا x په توان دي درې بلې دې سره څلور ځل خاطر چې په مخرج په یو x پات دا x مربع با د دې سره خاطر چې په شي پات سره نه x مربع با دا یو x بلې دې سره خاطر چې په شي پات سره مکان پات په مخرج کې دا x په توان څلور بلې x په توان څلور سره موږ ته څه اختصار دا مکان x مکان بلې دې سره خاطر چې تنها یو x پات x مربع بل دې سره د خطر چې اختصار د شپه پر x مربع با دا بل دې سره خطر د شپه پر x مکعب او هغه په لاره کې اوس موږ ته چې راځو کې مت وځو کې مت وځو لې په کې ضرورت پس نو صورت کې لرو و منفي شپه تقسیم پر د x مربع با دا نو یعنی الایته نه مربع مثبت یو پر x مکعب بدلته نو لایته نه مکعب
منفي شبارس اكسبر اكس بتواني تسلوتر ان لايتر اي بتواني تسلوتر سيزو وستو بديتا كي مخرج تلاب بوتاش مخرج كلابو بنزل داخل اختصاص او همدار اگر وستو بديتا كي مو بتاش بصورت تشيل لرو دو تقسيم تر اكس بان من في شبار تقسيم پر چش بانده پر اكس مانا بابا او هم دارا گیا پر صورت تی یہ اوپر مصبت یہ اوپر اكس مکا پر صورو شپارس تقسيم پر اكس بتوانده چلوز اما خرج تی پنزای پر بس تنها بنزل دار اكس و اكس طرف اختصار فاتح چند باتا او مثبت دولس تقسيم پر چشمانه پر او اكس مانه من في اكس مربع پر اكس پر سلور سر اختصار تنها مخرج چشي باتا سن یہ اوپر اكس مربع بانده مثبت دو اوپر اكس مکار سن او همدارا گر منفی یہ اوپر ایکس پتوانی اس کے دلتا میں متعلق سے قیمت وزر کو لائے تنائی قیمت وزر کو عدد تقسیم پر لائے تنائی صفر عدد تقسیم پر لائے تنائی صفر عدد تقسیم پر لائے تنائی مقابل صفر عدد تقسیم پر لائے تنائی فتوانی صلور سر صفر سید تو مخرج کو متعلق سے دارو پنزر دول اس تقسیم پر ایکس ماندی پر لائے تنہیں میں صفر عدد تقسیم پر لائے تنہیں مرابع صفر عدد تقسیم پر لائے تنہیں مرابع صفر عدد صفر یعنی پر صورت کی ممتعی سے مکمل صفر بار پر مخرج کی تنہا چھے پاتے دیں پنز بار صفر تقسیم پر پنز مان اس نو سیو شئی نئی تی بچا بان چھے تقسیم نو صفر تقسیم پر عدد ماندی چھے حاصل صفر دائم صفر درائم حالتم بآین شکل بانده بتاسی وکوی صفر لورد توان بانده در تا صورت که لورد توان تو دا اکس پتوانی پنزه دا پا مخرج که لورد توان تو دا اکس مکاب دا نموگ تاسی بصورت و مخرج دوار پا چش بانده تاکسیم کن پا اکس پتوانی پنزه بانده تاکسیم کن اوش نو روز تا بارتا موگ تاسی حاصل لاسا را کم چشن نو په دغه طریقه سره موږ تاسو بیا هم لنډ وګورئ کله چې موږ تاسو ته درې حالتونه په یوې لایې تنهایي کې د یوې تابع لیمټس موږ تاسو پیدا کوو نو لیمټ اکس به تقرب کړی لایې تنهایي سره درې حالتونه موږ تاسو لرو یا به د صورت او د مخرج لوړ توانونه سره برابر وي که چیرې سره برابر وه نو د دوی حاصل به د ډول ضریبو نسبت وکړو دوهم حالت که چیرې د صورت لوړ توان کوچنی و د مخرج د لوړ توان څخه حاصل به څه وي صفر درېیم حالت که چیرې د صورت لوړ توان د مجهول لوړ توان زیات و د مخرج د مجهول لوړ توان څخه نو حاصل به څه وي لایې تنهایي لاسته راځي دا لکه موږ تاسو ته نن ورځ درس وکړو لایې تنهایي کې د یوې تابع لري بیا هم که چیرې تاسو سره کومه پوښتنه وه یا پوښتنه وي نو پوښتنه کولی شئ